اوس بیا خلک راوتی دي، اوس به احتجاجونه هم کېږي، هر څه به کېږي، ځکه وایي د نبي علیه صلات وسلام ګستاخي شوې ده. چېرته کارټونیسټ به کارټون جوړ کړي. زم اخو مکلف د سره نه دی، دی مکلف اخو اول مکلف د ایمان دی کنه، چې ایمان بروړي. انا خو مونږ ګیله نه کوو ځکه کافر دی، ځان ته مسلمانان وای او څومره خلاف د نبی علیہ السلام کوي. ما او تاسو لکه ګستاخی کوو. نن مسلمان د نبی علیہ السلام لکه ګستاخی کوي، عمل داغه د عمل نه خلاف، عقیده داغه د عقیده نه خلاف، معاملات داغه نه خلاف، اخلاق داغه نه خلاف، عادات داغه نه خلاف، لین دین داغه نه خلاف، حرام و حلالو کې مون تمیز ختم کو، سچ زمو خو خیا نو ګستاخی اغي اکړی دا ګستاخی مون کو، خو مون سره وسو کی حساب کوي. د دې مقابله به داسې کېږي چې وې ته زما قرآن سوځې، زه به پې عمل کوم، زه به یې زده کوم او زه به سینه کې ځای ورکوم. دا مقابله ته زما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګستاخی کې، زه به د هغه په هر سنت عمل کوم او دا پیغام به د دنیا ګوټ ګوټ ته رسوم. دا مقابله، دا مقابله نه ده چې ته سړک دروز او خپل مسلمانانو له تکلیف ورکو. خود برور او هوا ورکولې کېږي، کېدای شي جمعې په ورځ بیا ټولو ځایونو کې احتجاجونه اناون شي چې یاره احتجاج به کېږي، ځکه د نبي علیه السلام شان کې وي ګستاخي شوې. زه مولوي صاحب ته لږه ګستاخي کې، ته لږه ګستاخي کې، تا چاته حق بیان کو، تا چاته دین بیان کو، او که لږ ډېر بیانې ناغه فی سبیل الله نه بیانې، نو دا د پیغمبر ګستاخي ته وکړه کولې نه. هسې وی العلماء ورثة الانبیاء. نن امت مسلمه قرآن له چې کوم اهمیت ورکول پکارو، هغه اهمیت مونږ قرآن له ورنکو، ورم کو. الان کې عمر فاروق ویلی رضی اللہ عنہ، كنا اذل قوم عزنا الله بالاسلام، كنا اذل قوم عزنا الله بالقرآن. مونږ ډېر کمزوري خلکو، معاشرتي لحاظ سره، د عقیدې لحاظ سره، مذهبي لحاظ سره، معاشي لحاظ سره، هر لحاظ سره مونږ کمزوري وو، پروت خلکو. الله د اسلام او د قرآن د وجې مونږ له عزت راکو او چته. بیا بادشاهانو به ورته سلامونه کول، بیا بادشاهانو پناه به ترې غوښته، بیا بادشاهانو پیغامات د صلح به رالیږل. د عزت په څه میلاو شو؟ بالقرآن، بالاسلام. زم که د اخبار عمره اهمیت هم نن مونږ قرآن ته ورکو، نو ته ګوره چې دا هر څه ټیکېږي که نه ټیکېږي. که د فیسبوک او د واټس اپ عمره اهمیت هم مونږ قرآن ته ورکو، نو ته ګوره چې هر څه ټیکېږي که نه ټیکېږي. نن خو چې هر سړی ګوري سپارې مخې ته نیولې، هغه داسې سپاره ده چې نه ختمېږي، بس پکې لګیا دی. که حجره کې ناست دی هم هر یو خپل مخ ته سپاره نیولې، که کمره کې ناست دی هم سپارې نیولې ده. دارنګې که جماعت کې وخت ملاویږي نو هم سپاره د جیب راوباسي وته ګورو. نعوذ بالله. که دومره اهمیت مو قرآن ته ورکړی وی، نن به د امت دا حال وی لکه څنګه چې اوس دی. دا به عظیم امت وی، دا به عظیم خلق وی، اوچت خلق وی. نن به کافران ستا په خبو کې ناست، خو د بوري زوی څه خو بویه که